باب العمل الذي يبتغى به وجه الله تعالى. باب بيان دي كي جي اغ عمل كوي اي مؤمنة او هر عمل جي كينو دا الله رزا بكي لتوا خالص عمل دا چه دا پارا كوا دا الله دا رزا دا پارا كوا. امام بخاري تا توز بل نصيحت كي وي دنیا دا جون گورا دير لگ دي او من جي رکم محنت كو دا دير کم دي نو دي سرچ دا محنت تي اسي زائشي نو کس محنت کینو دا اللہ دا رضا دا پارے کوا. حدیث روڑے دا محمود بن الربیع غوی چی سمیت عتبان بن مالک الانصاری رضی اللہ عنہ وی ما دا عتبان بن مالک ندا حدیث روڑے دلے اغدا خبر کردے چی غدا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر زما خوال راغ او داوي لن يوافي عبد يوم القيامة يقول لا إله إلا الله يبتغي به وجه الله إلا حرم الله عليه النار. يو سليت دا قامت بورز فديسي حال كي الله تمخامخشي چي دا كلمة دا لا إله إلا الله ويلي هدي دا پاري دا حديث الوغورة يبتغي به وجه الله دا كلمة دا زرد كومين ويلي دا إخلاص سر ويلي إلا حرم الله عليه النار الله پا دي سلمان دي وور حرام كو ازمان دا پاري غورة خوشحالي مدى وزيرة مدى ناشنا خوشحالي وزيرة زمان دا پاري کم سڑے چی دا زرد کمین لا الہ الا اللہ ہوئی او عمل پی کئی زکی چی ویر والا خودیر دی از ہم پوری ملکونو کی چی دی قبرون تا پراتری دربارون تا درگاون تا پراتری او پلانی ارام مدد شا او پلانی ارام مدد شا ولی دوی کلیمہ نوئی سا وی خود زرد کمین ہے نوئی او دا اخلاص سر ہے نوئی اخلاص مطلب سا چی خالیص اللہ اینا خالیص اللہ ندے حال تخو اللہ دا نور وسلم شریک کردی چی خالیص سید اللہ دا پاروئی جہنم ور پتا بندے حرام شو. بے حدیث روڑے دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ویقول اللہ تعالی اللہ وی ما لعبد المؤمن عندی جزاء اذا قبضت صفیہ من اہل الدنیا ثم احتسبه الا الجنہ. اللہ وی ویکل چیز دخپل یو بندن آغش واخلما دے پا دنیا کی واقع شیط واخلم چی دے تا دیر محبوب ہو دیر ہو تا نیج دیو یعنی بچے خزا یا دا بدن سیسا او دے صبر ہو کی گورا ثم محتسب ہو دا اللہ دا پارا صبر ہو کی اللہ وی چی ما سر دا دبلا سا بدلنیش تی اللہ الجنہ مگر دا غیو جنت تینا بولو ارکو. امام بخاری وی گورا وی چی کلا ستا پا عمل کی اخلاصو او دا اللہ دا پارا دے صبر کو نو بل اس بدلنشتی چا اللہ تعالی در کی مگر یو بدلنی چا غصر اغدا جرت تی چا اللہ تعالی در کی. بابو ما یحذر من زہرت الدنیا والتنافس فیہ. بابو بیان دے کی چی دا دنیا پا دی رناگانو کی دا دنیا پا دی رونق کی دا دنیا پا دی خائش کی دا دنیا پا دی پڑکان کی دوکنے سے چرتا گو رہے والتنافس فیہا او پا دی کی مقابلی مکہ گو رہے دی کی دا مقابلی انسان تبا کئی ادیر پارے باب روڑے. امام بخاری روایت روڑے ناشنا روایت تے گو گو تا کی دی عمر بن عوف وی او دا اغا صحابی دے چی دا بدر پا غزا کیم شرک شیو وی چی دا روایت مصور ابن خزیمن دے آغا وی چی مال خبر را کردے عمر ابن عوف عمر ابن عوف مال خبر را کردے سیویلی دیوتا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح إلى البحرين. پیغمبر صلى الله عليه وسلم دغ صحابي أبو عبيدة بن الجراح چرته وليگو بحرين ته وليگو ولي يأتي بجزيتها چراغ زين ٹکس راولي جزية غير ٹکس کمال چی پیغمبر صلى الله عليه وسلم لازم کرو باو بنا غير راولي. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو صالح أهل البحرين
وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بحرین ولا رسول هکړی ووی وامر علیهم العلاء ابن الحضرمی او په غوبه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشرکړو سوک علاء ابن حضرمی دی په مشرکړو خا فقدم ابو عبيده بمال من البحرين بس ابو عبيده رضي الله عنه او مال راوله مدينه راو رسيده فسمعت الانصار بقدومه الانصار تطولك الجير الجزي مال روان دي ابو عبيده البحرين راوله خدير مال له فوافته صلاه الصبح مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بس ټول رالو سحر موزی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره وک ټول سحر موزی راغ سره وک فلما انصرف تعرضوا له د پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شو کور ته تو بد ټول مخې ته شو فتبسم النبي صلی الله علیه وسلم حين راه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو یا ټول وری وی اظنكم سمعتم بقدوم ابي عبيده وانه جاء بشيره خارج ابو عبيده دراتلون خبر شي زګو د ټول لجم شي او مخه مخه تکیږي غریبانو وهاري مخه مخه تکیږي زمالا بګي بره خارات را تخکاری هغه موریدی قالو اجل يا رسول الله او يا رسول الله دا سنجتاو رسول الله متي فابشروا واملوا ما يسركم زيري دل درکوم مال برته ملوشي امدغه امید ساتي کوم چې تاسو خوشالي خو یاد کی دا نصيحت فوالله ما الفقر ما الفقر اخشى عليكم باللامي لقسمي تزه پدی نیریګم چې تاسو باندې غریبی راځي نه نه غریبی باندې راځي ولكن اخشى عليكم ان تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم زه پدی نیریګم د دنیا بګور الله پتا سو باندې پراخي او سمه باندې پراخي وره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیشنګوئی او د نبوت یو دلیل لې چې د دنیا الله پراخه کړی د ګور سمره نعمتونه دي دا دنیا بو الله پتا سو پراخه کی او سمو بو پراخه کی یریګم پدی باندې فتنافسوها کما تنافسوها وتلهیکم کما الهتهم سنجي په پوخانو باندې الله د دنیا پراخه کړي و تاسو په کوم د غوی د مقابلو په شان مقابلي شروع کی نو سنجي اغوی بیا غافل شي وي د تباشي د دنیا دلاسه تاسو هم تباشي او غافل بشي د دې دنیا دلاسه دي چې تنبیه شو دې طرف ته چې د دنیا په دې خیس کې ډېر مور نه نوځه مقابله پکې مکه وګن د دبل تباکي د دنیا په دې خیس کې مور نه نوځه یعنی د دبل تباکي سرسری کو د دنیا به دغه نه بعد حدیث مون سره بار بار تیر شوی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وحد په دې شهیدانو باندې مونږ کو د جنازې او بیا خو منبر ته وخته دوی چې انی فرت لكم زو بحوز کوثر باندې تاسو انتظار کوم هدي ګوره پر حدیث په اخره کې سدي والله ما اخاف عليكم ان تشركوا بعدي زه په دینه ریګم رسول زم صحابه کرام ته زه په دینه ریګم چې تاسو به شرک کوي ولكني اخاف عليكم ان تنافسوا فيها خو زه ریګم په دې باندې چې په دې دنیا کې به تاسو مقابله کوي د دې د لاسه خراب پیږي بیا حدیث راوړل د ابو سعید الخدری رضی الله عنه دې نشه روایت ته وګورئ کېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وان اكثر ما اخاف عليكم ما يخرج الله لكم من بركات الارض وی صحابه کرام ته نصیحتکم وی زه پتا سو باندې د هغه برکتونو ډیر ریګم کوم چې بده زمکه نه راوځي قیل وما بركات الارض یو کس وی رسول الله بركات الارض ته وی د زمکه نه کوم برکات راوځي اغوتی زهره الدنيا د دنیا د خیس نه د دې مبارک یریګه فقال له رجل یوکس وتداوی وهل یاتی الخير بالشر دنا شنه سوال وکړه وی رسول الله خیر کی جته شری ها خیر کی جته شری د سوال وکړه یعنی مطلب دنیا کی څه دی ته خو مال دی زموږ لپاره خیر دی او تو ته برکات الارض وی زمکی برکت خو خیر دی دا وګوره نشنه سوال وکړي یا رسول الله ته مونږ یری د دنیا نه او د دې مو چې یری ګم پتا سو باندې خو لی په خیر کې چې د شری وی فصمت النبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو حتى ظننا انه ينزل عليه ومن جوز وحي روانه دکس
ثم جعل يمسح عن جبينه بيغمبر صلى الله عليه وسلم لازل أخبال تنديبا إلى أسراخ كودو أو داوي أين السائل كم زي كده غتبوسي جي قال أبو سعيد أبو سعيد خدري بداوي بدأ بمنسك خبره وكرا ولقد حمدناه حين طلع ذلك وكانت بيغمبر صلى الله عليه وسلم السؤال ده جواب راكو من لك أنا نيومن بابي دي سر دي سبت كو تشو غور دي دلا سمت دوم قيمتي مسال معلومه شي ده لو دي ناشنا سوال لي ده چه رسول الله په خير کې جده شري ته زمون رزق ته خير دي برکت ته په دې کې شر ده کم زينه ده وي رسول الله سلام چې کله غزه نه خره کوي زمه وتوي لا ياتي الخير الا بالخير جواب اوروي خير خوي صرف خير رولي هر چی دا مال لي إن هذا المال خضرة حلوة دا مال و دا دنيا دا تكش ندا أو دا دير خواغا دا سبحان الله دا دنيا دا صفات تكش ندا أو سدا خواغا دا دا دين وطلير گراندي دا دين وطلير گراندي يوخي خون دير مزيدار دي او دویم رنگیم ډیر مزیدار دی نو چې رنگ او خون دواړه مزیدار دي نو د دین وته او د دې سره زړه نه لګول دا یو د الله په توفیق سره کیږي بس ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د مال او د دنیا د تکش نه دوه خوګه ده و ان کل ما انبت الربیع یقتل حبط او یلم او د موسم بهار چې کوم راځي او دا خیسته موسم چې کوم راځي د پسرلی د ګلونو د خیسته خیسته ونو د رنگونو د کوم موسم چې راځي په دې کې چې هر سره خيږي نو د چې څوک هي رسمنی او ډیری خوري ډیری خوري او تبای کی مړی یي هلاک کی مړی او یي هلاکت ته سي کی نږدې یو نیم سروي سي ها چته ور پرې دی په دې شین باغ دی او دې دی ور پرې او لګي ار سره اوپر سی و پړلی مړ شي ها پیغمبر سره مو صحیح ده ها دنیا ډیره خسته ده مزیدار هم ده خیر بکیم ده خو دا خیر چې ډیر کې به بریده هلی وي څو ناشنا په طریقه باندې پوکو وګورو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو د موسم ته د بهار او د پسرلی چې څومره خسته دي او څومره مزیدار ونی دي او رنگونه دي او بوټي دي خو چې کړه دي ساروي په دغه مزیدار شي کې ډېر جوړ وننو ته یې تباکو یې تبای ته نږدې کو خابیا الا اکله الخضره او دا بل ساروي دي ها دا خيار دي وإدا خري خري حتى إذا امتدت خاصرتاها نو كلاش لا تشي وقدشي تشي وقدشي ما تشي لكش استقبلت الشمس انه بيابز نور تربت مخكي فاشترت وثلطت وبالت نور تربت مخكي وخبا رام بريوزي وشخنوم ويو رورو وسرا میچازیم کوي پچیم کوي او میچازیم کوي او خو خوشاله ناشته چې کله د دغې د کار ختم کی ثم عادت بیا راشي فاکلت بیا وخوري بیا د اخیسې په طریقه لګیا دی دا سرویس دی په طریقه لګیا دی نو شخون په وینو میده کیږي هم ختمیږي ابل په یو زیار سره ډک کړو بازی کې نه ډوډۍ دومره وخوري چې بیا پکټ کې به راوړي میده وي چې د خراب دغه میده خیر د غوښې نه جوړه ده دا به خرابېږي نه چې سړی په دومره لوډ ورواچوي چې د ساه د اغستو ځای به کې پاتې نه شي او بعض وایي مړ شی نه یم خو خوله مې ستړي شوې ته سوچ وکړي چې د کم حده پورې خوري چې خوله د انسان ستړي شي او خیر انسان کم یو دی ډوډۍ وخوري یو عیسی د اوبو دپاره پرېږدي او بله عیسه د څه دپاره
ساغستو د پر ابل ټیم چې لذیذ ډوډۍ هغه خم مزیدار ہوتا ہے زمشی میدے وطن برابری ابل روڈی خم مزیدار ہو اچھی پہر سوانی ورزی ہو یا گڑ وڑی نہ میدم مزیدار خونم نیچے اگستے دا خوراک خا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہ سوئی و ان هذا المال حلوة دا مال دیر خوک دے فمن اخذه بحقه ووضعه في حقه فنعم المعونته و دا مال چا پا حق واغستو یعنی په حرام او نه په حلال طریقه ووضعه فی حقه او دا مال بیا په ښه طریقه باندې ولګو په هغه ځایونو کې ولګو کوم ځایونه چې ورته شریعت ښوولی دي فنعم المعونته نو مال خو بیا بهترین یو شی دی خو بهترین کله دی دوه خبرې ذکر شو په ښه ځای کې ولګېد خو دې نه مخکې څه خبره شته حلال مال دی تاسو نه هېر شو کېږي هېر شو کېږي دی غری ناشی دو خبری وکړه مال خده خو چې په حلال طریقه دی ګټلې او په هغه ځینو کې ولګې چې شریعت دې نه غواړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پوس مکو به مال ډیر خشه دی مال خو ډیر خده دي سي خو دي سي کسان چې دي سي وکي دل لګتي ومن اخذه بغیر حقه كان الذي ياكل ولا يشبع وورخه او څوک چې دا مال په ناجایزو طریقو سره جمع کوي او ګټي نو د ده خودی سي مثال دی چې خوري او نه ډکیږي مړیږي نه مړیږي ورب الکعبه د کعبې په رب دې د قسم خورم چې دا حرامو مالونو والا بګوره چې ته ماړه نه شي ګورې مړه به شي خو ماړه به نه شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي ده وګوره بیا حدیث راوړی دی د عمران بن حسین رضی الله عنهما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی خیر الناس خیرکم قرنی ثم الذین یلونہم پا خلقو کی غور خلق و غور پیڑی دغا دا پا کم کی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زیم یعنی صحاب کرامو دا ثم الذین یلونہم بیا پا دوی پسی تابعین ثم الذین یلونہم پا درین پر بیا پا دی بس ورس جی کم حدیث دی گیری یعنی بیت تبع تابعین صحابی شکت ہے جی دو پیری ویلی که دری پیری معروف دری پیری قرنی ثم الذین بعدهم یا یلونهم دا غور انسانان دی بدی امت کے کم صحابہ کرام تابعین او تبع تابعین او چی دوی پا وقت کی یو مسئلہ دین نو ننم دین نلے خیالم دے لکه ایسی مثال پر ادھر کما گئن دا خبر برا نوکدش عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پا وما صدی کی راو تیرے یا پا شپگا میں کی ہوا ہے ادین مخی دانو مطلب دا دے دا دری سو کالا دری سو کالا چی منگو دا دری پا گرا بی مطلب دا ورنی دری سو کالا دا عمل پا امت کی وہ نو نو چی پا دی دینی کانو تا دا عبادت نو معلوم دی ورستانو تا سنگ معلوم شد دقشان تقلید شخصی سا مطلب دے یعنی یو مذہب را ٹنگول او نور علماء ٹول پر خود دا پس لورمی صدی کی راو تے دے دری سو کال پا دی امت کی دا مسئلہ نو آن دا امام مالک رحم اللہ قول لے کنا وی پا وقتی جی کما خبر دین واغا ننم دین دے او پا وقتی جی کما خبر دین نو واغا ننم دین ندے زکر چی دقا غور خلق تے خواہ ثم یکونو بعدهم قومون بیا پا دینو بعد سا قومون رازی یشہدون ولا یستشہدون گوائنی باور کئی خلوک سوک باتی گوائی واری نا او نبولا گوائنی قبلی یعنی در دروغ و گوائنی دی مخی کیگی با چیزا گوائی ورکوم ولی با نقبلی که دوی گوائنی او ولی با تی نوخت کیگی زکی چی دروغ جن بی دا گوائی چی ورکی دم س خباست بی دا غیر پارا بی ورکی سبحان اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی خبری کی لکه بلکو دا حدیث زمان دا پارا بی یعنی ویخونون ولا یؤتمنون او دیسی زمان برایشی چی امانت داری با ختم شی خلقو کی با خیانت عام شی وینذرون ولا یوفون او دیسی خلق با پیدایشی چی منخت با کئی دا منختو با تاکوانی خو بیا با دا منخت پورا کئی نا
ويظهر فيهم السمن دليل پر حدیث راوړی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او په دوی کې به غټواله ښکار شي جسمونه به سورب سورب وي غټ غټ وي ما کوم خلکو کې چې خیر نشي جسمونه به سي ها غټ وي دا جسمونه به ولي غټي ها او دنیا خلل دغه موضوع ده کنه وګت په سره زی مسله سره ونه دنیا نه روانه چې غټ شي دنیا غټ کړی دي ډیر خوبونو غټ کړی دي ډیر د نعمتونو غټ کړی دي او دغه حرام غټي او حلال غټي څه پروا نه نشته دي چې مراد دغه سورب والے دي چې کومل ګریم سره نه چې سم غټي او مونږ په کې مراد اغه سورب والے چې انسان کې د غفلت تر سره غلی کوم سره عبادتونه نه کوي اخرت سره سوچ نه د عمل نه لګي د الله لپاره عبادتونه نه کوي جهادونه نه کوي صدقې نشتی د دې بدن ضرور سي غټي رب العالمین په سورۃ المنافقون کې دا خبره ذکر کړې ده واذا رايت تعجبك اجسامهم پیغمبر وی دا منافقان چې ویني دا بدنونه به د دوی یوازې تا په تعجب کې واچي سمداسي غړ کټي وو دا پیړ سټونه به نیولي او دنګ دنګ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خال وراله هغه تعجب کوي سبحان الله چې د ځوانان په جهاد کې نو څومره خوان به کوي کله دوی غړ بدلونه وانه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو یې زمونږ سره کینی یو مؤمنات الله سوي د نشه خبرې کوي الله كأنهم خشب مسندة پشان د ډډ لرګي دي او ډډ لرګي ته په کور کې ودرولې دیوال ته کنه ودرولې دي وګوره څومره تنګي دنګي کني د کار دی د کار دی الټه نقصان کړی دی زید لري ولې الله پیغمبر ته وي وشته د مجلس یې ډک کړی دی ستاده مجلس دې کړي نو دا غلرګي په مثال دې ډډ دې ډډ ادوی له سټونه چې پړشي د دې خبرو بدناس وو یا رسول الله سبحان الله چرته د جهاد په باره کې الله سايتونه نه نازلې دا شی به وي الله سوي واذا انزلت سوره ذكر فيها القتال کله چې الله دې صورت نازل کیږي به کې د قتال تذکره او د جهاد هر رسول سلام وي الله خو یې نازل کړوي دو خبرې دی ګوره الله وي دوی ته ګوري په خپل سترګو باندې دسی لکه دې سړی چې ځن کېدنی ينظرون اليك نظر المغشي عليه من الموت ازن کدن چې بیا سترګې دي شي مړه وي کته وي بده طبیعت خراب شي او یو بل ته بده شي وکړي خبره خو یې رښتیا شو دیم کار به سو کو استاذنك اول الطول منهم وقالوا ذرنا نكم مع القاعدين خدای په مجلس کې نه شو کنه هم دغه ټیم خبره ده او صورت منازل شو جهاد وکړو دا وکړو بده ورا یا رسول الله سن اشنا موقدا الله الله مونږ به تلې فزمګه کور کې څوک ناري نه نشته مونږ به تلې خدای دې چې لیک بيماري په طبيعت نه خره او مونږ به تلې خدای زمګه پلانې شو پلانې هم دوی ښه چې صورت نازل شو رب العالمين هم بها غيرتي ذاتك انا ابغي سمرت كيوي رضوا بان يكونوا مع الخوالف دوی رازي دي بدوي دوی رازي دي بدوي باندي چي پاتي شي د پاتي کی دونکو زنانو سرا خوالف غزنانو تو جي شاته پاتي شي الله پیغمبر ته لو پریده چې دوی دومره شوق دې د زنانو سره پاتې کیږي پری چې نه سي زنانو سره
په مدینه کې به دا ګرځي وي دا د خپل شټي وکد ته وبره وي او یا به هغه سره ګرځي د معذور به صحیح بیمار به بوډا به ګډ به زنانه به ماشوم ځکه کعب بن مالک رضی الله عنه سوی او د رسول سم چې تبو غزا لاړو زه په سبا او سبا کې پاتې شو دا خو مؤمن دی کنه خو اوس غلطي د انسان نه کیږي وایي چې راووتم مدینې ته وایي چې چکر به ووم وایي چې مدینې ته راووتم نو چې ګورم په خوا به مې کله بوډۍ تېرېده کله به بوډا تېرېده کله به ګوډ روان کله به شل روان کله به بیمار روان کله به منافق روان بس او دې چا چې ولیدم په دې مؤمنانو کې کعب نه ترې ته کسي چې لولې دا ګور ډیر ګران وخی په انسان پد چې نور هیڅ حکم نه دقي او څوک اسمه خلق پاتې او ته به کې سور ځوان روغ رمټ په منځ کې ګرځي نو بیا خو یره به دامي چې دې سنه چې خلق د منافقانو په دې تل کې وروانه چې رجی خروغ رمټ دې سکی نو چې چا بولې د بوډاګر ها زویا ته نه ترې لکانو سره بس په دې غریب با سخت خړې زنانه بولید را و زنانه خوب سوی زنانه بول کعب تنی تنی بده بانی بده دا ما شمانانو تنی تنی نو سری پا بگیده اگر گرزیدو دا ردو بی ای کونو مع الخوالف دا اگر زنانه سر چی خوشحالو اگر دا زنانه سر پاتی شیو خود دا زوان چی بگی کم پاتی شیو دا دا باز کوتاهی دا ناسا دا اگر دا زرن یو اللہ خبرو خبرمی سپر رواست دی غطوالی پوری غټوالی نه هر غټوالی نه دی مراد چې د زمونږ د باز ملګری غریبانان ډوډۍ کم نه کوي چیرته د ملګری باز کدی سوچ کې چې ډېر غټوالی کم مراد نه غټوالی چې نه دی مراد دین مراد هغه غټوالی چې د بیدینۍ د لاسه په انسان باندې راځي او الله دې دغه غټوالی نه مونږ ساتي خو انسان لکه غافل شي کنه ډېر غفلت یې غټ کی ځکه چې د څه یې نشتی د الله نه څه سوچ د آخرت نشتی په دې نه بعد د حدیث هم دقه شاند به حدیث د خباب رضی الله عنه راوړی دی قیس ابن ابي حازم وی د حدیث ته غوږ کېدی ګوره ها وی چې سمعت خبابا ما دا خبره د خباب رضی الله عنه اورېدلې ده وقد اكتوى يومئذ سبعا في بطنه او غب خبري خبل خيط باندي فاغ ورز ودا غون لغولي وي وقال ودوي لولا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا ان ندعو بالموت لدعوت بالموت لكشت پیغمبر صلى الله عليه وسلم من من کڑے نه کنا د دین چتا سو بد مرګ ارمان نکوي نو ما بنن د مرګ ارمان کڑے فو پیغمبر من کڑیو ان اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم مضوا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ملګری لاړو د دنیا نه لاړو اخرت طرف ته ولم تنقصهم الدنيا بشيء او دنیا د غوی په نیکانو کې څه کمې نه دی راوسته یعنی دا نه چې الله ولا دومره پراخه دنیا ورکړي چې بیا ته الله په اخرت کې وایي چې تاسو له خو ما د نیکانو په بدل کې صدر کړي و دنیا نه نه دنیا د غوی سره سره ونه د غربت جوړی تیر کړی دی و ان اصبنا من الدنيا ما لا نجد له موضعا الا التراب او اي قيس من شرخ الدنيا به دومره را جمع شو چې د خور نه لوي بل څه زم نشتی بیا د غریب سره بس دنیا و خدا غد ته ډیر ښکاری دی موږ سره خو دومره دنیا ده چې د خور نه لوي بل څه شي نشي پنا کولای بل څه شي نشي پټولای بدي بل حديث تقوله من دام قيس بن ابي حازم ده واتيت خبابا وهو يبني حائطا خباب رضي الله عنه بس راغله عمر ده كور ده ديواري جوړو چې تر ولیدلې هغه څه کورونو ده خټوا نو اس لګیا ده کور ده خدمت کې ولې دیوال برابرې وي ما ته وی چې ان اصحابنا الذين مضوا لم تنقصهم الدنيا شيئا یو ما ته وی چې زمونږ ملګری چې کم تلی دی وی دنیا وی دا غوی د نیکانو نه څه کمې نه دی راوسته ځکه چې دنیا د هغوی سره نه وي او موږ سره خو دومره شو چې د خاورې نه لهو بل ځای ولا نه مومو وي بې د هغې نه باندې باب راوړی دی
دا بابي قرا دي ايت بوزاحت كده اولي دي وقول الله تعالى يا باب قول الله تعالى باب وينادى الله يا ايها الناس ان وعد الله حق اي خلقوا يقينا لو ازدل حق دي فلا تغرنكم الحياة الدنيا ندو كدينك تاسل راجند دنيا ولا يغرنكم بالله الغرور أو غافل دينك لتاسو سشي دالانا يعني اللانا مسشي غافل لك امام بخاري مقصد داده پا دنیا بانی با دوکا کیگی نوی یو گد حدیث سر اولی دی عثمان رضی اللہ عنہ چرا دست کود دا مجھر مخ کی تیر شوی دستا مسئلہ خب آخر کی گورا سیدی بلکل آخر کی گورا عثمان بن عفان وی وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تغتر رو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بداوی چی پا دنیا بانی چا دوکا نشی گورے باب ذہاب الصالحین اللہ اکبر باب بیان دی کہ چی نیکان خلق بگورے زرزر ختم شی نیکان خلق زر ختمی کی فسادیان و شریان و بیدین دو اکثر پاتی کی حدیث دا مرداس الاسلمی رضی اللہ عنہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یذهب الصالحون الاول فالاول نیکان خلق بدی دنیا نزی پر لپسی یو بزی یو بل بزی یغ بزی یو بل بزی او دیسی دا نیکانو دا سلسلہ او دا سفر دا آخرت تربت دا بروانی غکی دی دیتا ویبقا حفالة کحفالة الشعیر او التمر او بیا با دیسی پالتو کچر پاتیشی لکا کچر دا وربشو یا دا کجرو انسان سر کجوری کنه یا سر وربشی دا دینا غروغ روغ دانی غروغ روغ کجوری اغتی راجم کی اکمی چی خرابی او ردی اغسشی آغا پاتی شی دقشان بنا نیکان لار شی دنیا نا و دنیا کی جی کم پاتی شی آغا با دقی مثال طول و پالتو خرکی عجیب دادا لا یبالیهم اللہ بالا اللہ بزرب برابر پرواد دا خلق نساتی ولی کما تدین و تدان سنچی با تکی دیسی برا سرکی اللہ پرواد ولی نساتی زکا چی دوی چتا دا لر دین پرواد نساتی دی دا خبر ایر ساتی ورے چی کل تاثر دا عبادت غم نو دا منز غم نو دا روجی و دا زکاة و دا حج و دا صدقی او دا دی عبادت و غم دا سر نو نو بیا دیر ساده گولی چی تلا دا تا پوسن که چی اللہ ولی زمان مسئلی نحل که چی کل تا زن بے پرواکو دا اللہ دا دین نا اللہ زن بے پرواکو تا نا نا یاد ساتی دا واضح ہے دا او کتا دا وی چی نا اللہ دی ما سر هر مصیبت کی ودری گی و هر رجی کی دمرستو کی بے بطر اللہ دا دین سر پا هر رجی کی ودری گی باب ما یتقا من فتنة المال باب پا بیند دی کی چی دا مال دا فتنین یری دا پکار چی حدیث کی دارا جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئی وی دو فتنی دی زی پا دیر زیادی یری گم پتا سبانی دو فتنون دیر یری گم کم کم فتنی دا مال او فتنی دا خزو تا دو فتنی انسان تبا کی خواه فتنه دا مال و فتنه دا خزو گینه او گو رئی او نظر و چلوی چی سوم رستا خوشا کی تبا شوی دی اب ام دا دو خبر دلا سبدی که بیوی تبا کردی فتنه دا خزو واضح ہے دا کم زین انسان را گیر که و ختم اکی او فتنه دا مال اخو با دیر واضح ہے دا او گو رئی دا هر گناه جرلا او چکر کور تلالی زمان پا دی خبر با سوچو که دلتا دا سوچ موقع نی کم گناه چی مخی ترا ولی رای ولا او بی سبب تو گورا نو پدی که بیو سببی زنانا او یا مانی وقول اللہ تعالی او ویناد اللہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ یقینا مال نستاسو او بچستاسو امتحان دے دا مالونا حباز پا دی سوچ کی جا مالونا اللہ مگر رکڑی ہو چی ایشی شرط پیو کہ اینا دا مال خوی درکڑی دی دا پارا دی چی او گوری تا پکی سکی او دا قشان دا بچی
حديث رواه پیغمبر صلی الله علیه و سلم وی د ابو هريره رضی الله عنه حدیث تعيس عبد الدينار والدرهم پیغمبر صلی الله علیه و سلم وی وی تبادشی ودی شرمیگی بنده د دینار او د درهم بنده د روپی او د اشرفی والقطيفه والخميصه او بنده د صادره او بنده د کمبل الله اکبر یوسفت بنده د روپی او بنده د اشرفی لکه بنده د ریال او بنده د ډالر بنده د جیداد او بنده د زمکی او به دي سزا ولی او ته بندوی سو خود مال بندگی کوي ها بس بگی کوي تنه خبر د مال بندگی سنکی چې کله دی انسان د مال له ترجیح ورکړه د الله په احکام او په دین باندې نو یو قسم بندگی شروع کړه کنه لکه یو تر حکم د الله دی بل تر حکم د پیسو دی د پیسو له ترجیح ورکړه په د الله په حکم باندې خو بندگی نور څه وي ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا خبره کړې ده او به شیخ ابن عثیمین رحمه الله دې وضاحت کړې ډېر ښه وي په مال له پاسه سور شه که چېرته په دې مال له پاسه سور نه شي په تا به سور شي او چې کله مال په تا باندې سور شي نو بیا تباه شوي دا چې عبد الدینار او عبد الدرهم دي او عبد القطیفه او عبد الخمیصه په دوی باندې په اصل کې د دینار او درهم او قطیفه او خمیصه په له پاسه سواره شوي دي ځکه تباه شوي دي او زه په له مثال درکم ما مخکې دې یو پیر وضاحت کړی یو سړی دی دکانې دی کاروبار دی او مؤذن وایي حی علی الصلاة حی علی الفلاح د چبی راغسه ټالی ولګولو هر څه بالکل دی اوس په دې مال باندې سور دی دی اوس په دې مال باندې سور دی وی درو دا مال راټینګی کو بنی کو ختمی کو ززم موز کو هغه بل حی علی الصلاة و حی علی الفلاح خپل مزدوری کوي لري دینداری هغه لګیا دی په فیسبوک دینداری هغه لګیا دی په واتس اپ او په خپل تجارت او څوک یې هر نه یا به کار کوي یا بد شیخ صاحب کاشي چې د موږ راشو د کار نه نو آیا د ماخام او د مزګر د موږ یو ځای کولی شو سوال ته ګوره حکم چې دی وځي کولو دی هم په دې وخت کې نه هغه دی د ماسپخینو د مازیګر مازیګر ما خام چې دی لري چې وځي کی نه یو خو دین وی اجتهاد ته وګوره او دوی مدا چې کله په هغه ځکه یو ځای کې چې کوم ځای کې وځي کول په کار دی نو یی زمو په مذهب کې نشته خدای نه مذهب ایجاد شوی دی چې د پیسو د دیړې د پاره د مازیګر او د ما خام وز به یو ځای کې مازیګر او ماخام به یوځی کیږي او عجیبه ده ده د مازیګر او د ماخام به یوځی کیږي دی غریب باندې دنیا له پاسه سواره ده دی دنیا ته نشي ویل چې زمانه اخواشه ما زما رب دی زما پیغمبر دی زما دین دی اخرت ته دوت نشي ویل الذي دي حالات له موږ ساتي خا ان اعطي رضي وان لم يعط لم يرضى کدا دنیا دی ولا ور کړی راځي کدی ولا ور نه کړی راځي نه د دنیا غ بندگان دي خطا سره وکینی پاسي ها جیب ته ګوري را ګوري کدی ولا سور کړو یو صدا ستا په شان نیک سره ستا په شان چت سره به سره شتي نه او کدی سور نه کړو کیسه څه شو ختم شو و په دې سیمه لګرو باندې څه کدی څه وړي شي دی موږ سره ګرځي نه کنګال وړي شي دی داغه دي چې هر څه د دنیا د پاره دي حدیث راوړی دی د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ولو کان لابن ادم وادیان من مال لابتغى ثالثا کدا ادم بچی لري دو وادیان دو خولونه او دو علاقید ول پوره ډکی ور کړی د مال نه لابتغى ثالثا نو د دریم مواړي ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب الله أكبر ها وإذا دي إنسان ده خير تسير بخور ودكي ببل سن ودكي خور جو دور واجه كده إلا بردكش بس هوي ها أي سمنا هوي دقى خور بردير يتشغي هوي
ويتوب الله على من تاب او لا توبه قبل داغه چې څوک توبه بس. اصل کې امام بخاري رحمه الله اشاره کوي د خبرې ته ګوروي د دنیا د فتنې نظر لري ساته د ډېر خطرناک فتنه ده وي څوک په دې دنیا مړیږي نه کدوا لقید سره د سرو زرو ډکی او د مال ډکی نو ته به سویمه غواړي درې و یاره درې مه وی کلي نه چې راځي اکثر د وې چې پنځه سو ورځې تنخوای هم لوی شی دی وایي که نه وایي چې صرف دومره یې سړي دغه پرې روایي دلته څلور زره پنځه زره باندې هم بیا نه مړېږي ته وایي چې تنخوا نو د ادم د بچی ډېر هیرسناک دی ډېر وایي چې دومره ګاډې را سړی سړی بېځل نه ګرځي را ګرځي څومره ګاډې چې سړی به څوم ګرځي را ګرځي ساده اوندې ګاډه وشي خو ګاډه ور الله ورکړي چې لینډ کروزر وای نو ښه به وای نو دا موټر دی که نه دې نه لینډ کروزر ښه ګوره دې وي وایي دومره موټر وای دومره ګاډه وای چې زه به صرف ګرځې دی اوس وایي چې لینډ کروزر لینډ کروزر چې ډول واغوستو بیا وایي که مرسډیز بل او دا دي دا ختمي کړه هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم کرخه وویسته که نه بهر ته راوویسته که نه هغه دا کرخه ده دا ارمانونه او دا امیدونه او په دې ملخ نشته هم په دقه کې ته لاړ شي ته ورته ورور ستا په سعودي عرب کې ته چې راغلی څه هدف تیشتي زه درته یو فایده ذکر کوم مانه وخت ډېر اخلي او دا حدیثونه ډېر زیات دي خو دا فایده ته ذکر کومه د یو ورور نه یې واورئ او ډېر قیمتي فایده موږ پښتانه ولې شاته یو د نورو قومونو نه اکثر په دنیا کې وجه دا ده دین خو دنیا دین جدا مسله ده زمونږ یو هدف نشتی هدف مقصد نشتی او د نور قومونو څه چل کوي داسې پته شتي لکه اوس یو سړی روان دی سعودي عرب ته مزدوری یا دوبۍ ته یا بل ملک ته بل ته انګریزانو ورکوم لکه ته ولې ځې وایي زه ځم دې دپاره چې یو کور جوړ کړم او ځان له تجارت روان کړم خیال دی په یو دغه روان دی که نه ټارګټ شته که نشته هدف دی دی چې لاړ په دقه ټارګټ باندې شروع کوي په یو څو کاله کې پوره کوي او واپس راځي خو د پښتنو الی قیام الساعه پرته دي نو بس کار روان دی هیڅ هدف مخې ته نشته دا ناکام قوم دی په دنیا کې چې هغه ځان ته ټارګټ مخې ته نه ایږدي او دا خبره دینی علما دنیوي علما ټول کوي هر کار چې کوي یو کار نه چې سبې دنیا ده هر کار چې کوي اوله کې ځان ته ټارګټ کوي نو کار به آسان شي لکه مثال در درکم اوس ته میاشتې مزدوري کوي دیاړي کوي ته ځان ته ټارګټ کوي چې زه به زر ریاله پوره کوم څو به پوره کوم زر تا ته اوس د کار آسانی وي ټارګټ معلوم شو که نه وایي زر ریاله دي دا پوره کول واړي تا ته به اوس دا کار آسان هم شي وخت به رتم بچت شي او ذهن دې هم په آرام دی چې ما ته معلومه ده زر یاره کته غواړي خو چې ته څو ګټې د میاشتې څو بس د الله طرف به که پنځه زره هم کړی و که اته زره هم کړی و کم لس زره کړي او کم قصه شلو زره ته واړوله د دې سړي ژوند ډېر مشکل دی ځکه چې د ده منډه ده منډه و منډه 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 هدف نه دی معلوم که نه اله کته سعودي ته ولې راغلی کلو وشربو کوم دا سړی شاته پاتې کېږي دا ته زه ګورې یو قیمتي نصیحت به یې ته نن وکړو د دې دنیا په باره کې که په دې معمل وکړو ډېر به کامیاب شي ځان ته یو ټارګټ کې دی یعنی زه په سعودي کې څه کوم مثال کې کور مې نشتي زه به ځان له یو کور جوړو صحیح ده خو بل صحیح راځي زه ځان له یو داسې دکان دوه به روان کړمه چې زه به کالته ځان له کار کوم یا یو ګاډی الم صحیح ده خو بیا به ځي او بیا ځم دا کامیاب سړی دی دنیا یې وکړه مزدوري وکړه کور یې ځان له مزیدار جوړ کړو یو دکان یې کولو کړو ګاډی یې واخېستو لاړ باقي ژوند یې د خپلې ښځې سره تېر کړو بچو سره تېر کړو مزې وچرچي او دا غریب دا په صندوق کې چې ویسي عمر له سختې مزدوري یعنې کوي ځان یې خراب کړو که خراب نه کړو تاسو زما سره زما په دې خبره کې متفق یې که نه خپه شوی ه یې څه نه خپه شوی پرې ګورئ
پختن چیزه کلی یاد کم نگو رزم پختنی مزه با کیم رزم دن زمان سه هدف نیستی استاد ویان پروتم دلت مکتول پیو داغ روانی خدا زمان غلطی ده ده زمان چه ده غلطی ده با کار داره چی من گزان تا یو هدف کی ده کار بود انگریزانو کدی رزیاد تی دوی چی کرم چرت لر چی کمپانی تا یا یو ملک تا نو اوس مثال کې ته یې دلته د سعودي عرب ته راغواړې د یو کار دپاره یو انجینیر یا پاکستان ته راغواړې یا بل ملک ته بل ملک ته نو دی د هغه ځای نه چې راځي د خپل ملک نه د ده په ذهن کې یو هدف دی ښه ته به څه کوې لکه چې هلته ځي سعودي عرب ته وایي زه زما لس بلډنګونه دي د هغې نقشه جوړول غواړي او دومره وخت پې لګي او بیا راځما په دې خپل په یو هدف راغلی بیا ځي د په دوی کې ډېر غټ دغه دی دفتر ته چې راشي کنه ته سحر کښېني کمپیوټر ته کښېناستي زموږ د مسلمانان څه کوي چې کمپیوټر ته کښېني اول خو چیره وغوړي ښه مزیدار بیا د هغې سره ناشته پراټه چوله نو دوه درې ګنټې په دې کې ځای کړي بیا ګپ شپ ګپ شپ ګپ دوه درې بای کې ځای کړي بیا دې چې لږ ټک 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 او دا چلونه وکړي کسانو به لیڼ ولاړې بهر غریبانان پاو به خوله رمات دې به هغه سره ګپ لګه څنګه نوی موبایل کم راوتی دی کرکټ میچ څنګه روان وګوري دغه ټیم به وګټي ته څه ویو ده بار به مسلمانانو باندې خوله رمات هېڅ پروایه نشتی بس پنځه بجې شو ډیوټي ختم شو یا مازدیګر شو ډیوټي ختم شو دی روان شو هېڅ یاره نشتی په زړه کې د الله او نه دا چې ما څه وکړو که نه کور ته لاړ دا انګریز چې سحر راشي دی چې دې دفتر ته ننوځي د ده په ذهن کې یو نقشه ده وایي نن به دا کوما لکه ته به نن څه کې نن به وایي د دې کړکۍ نه پنځه سوه کسان فارغه کوم ته ګوره وایي او کینی شروع کړي دا کړه سه ټسه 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 موږ یو پیر صاحب دلته یو ادارې ته تللی وم چې ورغلم سعودي پکې ناست وو سعودیان خو بیا ښه ناراستي هغه سور چې پروت و سورتي وکړې داسې کی او دا لیر لګېدلی دی او ته څنګه ابو عبدالله هغه ابو احمد صبح الخیر صبحك الله بالنور او دا قصې روانې دي څخه غوسه کړې ده مسلمانان پاره کول غواړي لکه تاسو حکومت په دې خو نه یې لګوري چې ګپ شپ لګوي اخوا یو پلپلی ناست و کړکۍ ته هغه ده کار کوو چې ما ته کس وي هلته ورځو هلته چې ورغلم که نه د هغه د ګوتې د ماشین په چلېږي ټک او ځلېږي او دا خلک راځي او ځي او راځي او ځي او راځي او ځي هلته زموږ هغه یارانو ډډې لګولي سور چیلانې دی ختم کړی ګوره چې هدف دې کله وي په ژوند کې که نه نو ته به کامیاب شي ته به مخې ته لاړ شي د ځان له د نن نه دا طریقه جوړه کړي ډېره ښکلې طریقه ده د نن نه چې کله کښېناستې ځان له نو یو هدف سوچ کړه چې ته څه کوې په دې دنیا کې ته څه لپاره راغلی یې وایي زما هدف د الله رضا کول دی نو یو خو په دې کار شروع کړه دا غټ کار دی بیا دویم سوال سعودي ته څه له راغلی یې بیا په دې دا دنیاوي هدف دی په دې کار شروع کړه شروع کوي به کار که نه او کدی سے پراتوی پراتو اے نو دتا سوی چې مجرا زوی کولړی دا په تابوتونو کې چې پراتی نو به د دې نه عبرت اخلي ګوره د حالت پر چرتلش خل سوچ دا په کاری د سړي انسان چې کوله سوچو کې بره لاړ شي او برت لدی ته وي چې مونږ جون تیر کو د بچو سره د خزي سره د خپل مور پلار سره الله دې مونږ ته جون نصیب کړي د بچو په خوا کې او د خپل مور پلار سره او رب العالمین دی زمون د ټولو سمره رونه خويندې چې مسافر دی په هر ملک کې چي الله دې موږ ټول خپل ملکونو ته په ډکو منګولو واپس بوزي او الله سبحانه وتعالی دې موږ له الته پراخه رزق راکړي دا ټول حدیثونه د قشان دي خدا شپږ زره سلور سو سلویخ نمبر انس بن مالک وی عن ابی ابی بن کعب رضی الله وكنا نرى هذا من القرآن ومن وجهة دا القرآن خبر دا لو أن لابن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديا ولن يملأ فاوه إلا التراب ومن وجهة دا القرآن كده حتى نزلت وقال لا أيتنا نازل كل من تبتولا كده جي ناخد البيغمبر خبره وقال لا بقرآن كده دي بشانا أيتنا نازل كل دي خبري تيشارك كده دا غصة دا ألهاكم التكاثر غافل کړی تاسو هیرس ډیر والی هیرس ډیر والی تاسو غافل کړ تاسو نه وښته حتا زرتم المقابر تر دې چې لاړې پکې قبرونو ته
ای دو مطلب دی تر دې چې بخپل لاسونو مړی خخ کړو خو هغه رسم کم نشو او دې معنی دا تر دې چې مړ شوی په قبر کې کې خو دینو یې له مغه رس ختم شو لکه ګورل تر صحابي وي کړي حدیث په شان حدیث کې سو خټه په سړه کې شي په خاوره مې چې هرس نه کډیر دی مقبره ته ورسېدو هرس ختم شو کنه په دغه قبر کې رس ختمې شي الله دې په موږ باندې خاص رحم کوي کله چې موږ په دې قبرونو کې کېږي. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.